بسم الله الرحمن الرحيم. الله تبارك وتعالى جل جلاله وسلم خير طبعا لنا مزمن ولا صبح خيرك. الله اكبر. د دویمه ناحیه اروند د کابل سین شمال لوري ته له پول باغ عمومي تر پول خوشتي پورې د سړک چاري بشپړي او د کابل ښار ولې د ښاري خدماتونو او چاپريال ساتنې د مرستيال مولوي محمد خالد سجستاني او یو شمیر پانګوالو سوداګرو له لوري ګټه اخیستنې ته وسپارل شو. په دې مراسمو کې د ښاري خدماتونو مرستيال له ټولو ښاریانو وغوښتل چې د دې سړک په ساتنه کې چې د سړک جوړونې له معیارونو سره برابر په کلاسیک بڼه جوړ شوی دی بې پروايي ونه کړي. نوموړي څرګنده کړه هغه پروژې چې د افغانستان اسلامي امارت یې لاسلاندې لري په هیواد کې باید یو لوی اقتصادي بدلون سبب وګرځي او یو کوچنی نمونه یې دا پروژه ده چې د کابل ښار ولې له لوري د خصوصي سکتور په مرسته او ګډون په ځانګړې توګه د حبیب بلال شرکت په مرسته بشپړه شوه. د ښار په مرکزي برخه کې دا سړک د تیګو فرش په بڼه 1550 متره اوږدوالی او 25 متره سور لري چې د جوړېدو په چارو کې د پلو لارو ګلدانونو جوړول هم شامل دي او کار یې د یوه کاري کال په موده کې بشپړ شو. د حبیب بلال شرکت باید قرارداد له مخې د دې سړک د جوړولو ولو په بدل کې تر دریو کلونو پورې له جوړو شویو 300 غرفو کرایه اخلي. په همدې توګه یاد شرکت به هم د دې غرفو مشخصه کرایه چې د کال 50 میلیون افغانۍ کېږي کابل ښاروالۍ ته سپاري. ښاروالۍ کابل ای ساره برای شرکت داده است. مدت قرارداد 3 سال است. تا 3 سال ای غرفه ها برای قراردادی تثبیت کرایه دولتی است و پس از 3 سال کل این پروژه به ښاروالۍ کابل منتقل میشه. در این ضمن قراردادی حق نداره کدام پول سرقلفی از اینا بگیره، فقط کرایه گرفته میشه. ورته مهال د دې سیمې متشبثین او د خوندی فعالیت له امله د کابل ښاروالۍ له دې پروژې هرکلی وکړ. سابق اینجا بیروبار بود، سهام بود، حالا فعلا ښاروالۍ کابل اینجا را جور کرده. از امارت اسلامی میخواهیم که متعاقان بازار دیگر هم جور کنه که مردم با آسانی خرید فروش کنه. دخمنا جڑو